تاسو باندې تا خلک په کار ته مون جمهوریت ادارې انسټیټیوشنز ټول مضبوط کو او عوام ټول مضبوط کو چې کنن زما ازادي مارچ روخ یو سلیکټډ ګورنمنت طرف ته دا حکومت طرف ته دا ولنه چې یو قوت راځي او ملک مسله لګي چې دا ازادي مارچ روخ دې ته ته وواره مخکمه جمهوریت ته به قربانونه ورکړي دي داسې پولیس ګرانه خبره نه ده او داسې صورتحال شته هم نه داسې سوچ موجود هم نه ده چې دا کوم فوج طرف دا خبرې کېږي دې کې فوج ولې کنټرول کوي تاسو مونږ خو دا غواړو چې فوج یو متفقه اداره وای هغه چې کوم خپلې غلطیانې خپلې ادارې په حوصله کې اول هغوی نه نشي بد کړي او مونږ غواړو چې دوی واپس خپل هغه اصل مقام ته راشي چې هغه کومې اصل ذمهواري ده او چې به مونږ لاره ورکو لحاظ یې کوو نو دوی به ولې داسې حالت پیدا کړي چې بېخي قوم سره مختلف شي ما صدا ګومان نه کېږي.